انتہائی واجب الاحترام درنو قدردان و مشرانو، اللہ رب العزت پمون و تاسو باندې عظیم احسان دا کړی دی چې الله رب العزت مونږ او تاسو مسلمانان پیدا کړو. دا د رب ذوالجلال مونږ او تاسو باندې ډېر لوی احسان دی. علماء فرمایي چې مونږ او تاسو الله رب العزت ته سپرچای نه ولېږلی چې الله ته چې مونږ په بندې آدمانو کې پیدا کړي مسلمان هم پیدا کړي، بلکې دا د الله رب العزت پل فضل وشو، پل کرم وشو، مهرباني وشولا او رب ذوالجلال مونږه د مسلمان په کور کې پیدا کړو. او بیا دویم عظیم احسان د رب ذوالجلال په موږ او تاسو باندې دا وشو چې الله رب العزت 1,40,000 کم و بیش پیغمبران دی دنیا ته رالیږلي. د هر یو پیغمبر ځان له یو مقام دی د الله په نسبت باندې، لیکن د عقائد و جہاں احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لچکم مقام اللہ په تمام انبیاء کې ورکړی دی، دا هغه دا ټول مخلوقات گواه دي چې رب ذوالجلال خپل محبوب لا په 1,40,000 کم و بیش پیغمبرانو کې ډېر لوی اوچت اعلی ارفع مبارک مکان او مقام ورکړو. نو دا هغه مبارک پیغمبر په مبارک امت کې الله رب العزت موږ او تاسو پیدا کړو. او دا هغه پیغمبر دی امت تراتل دام دا الله رب العزت یو عظیم احسان دی. ذکر قرآن کریم کے اللہ فرمائی لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، لقد من اللہ علی المؤمنین وہی پا تحقیق سرا اللہ رب العزت احسان کرے دے پا ایمان والا باندی، اللہ احسان کرے دے پا دی کلمہ گو مسلمان باندی رسولا من انفسہم چھ پدی کی یودا سی مبارک پیغمبر لدوی دا جس نرا لے گلے دے یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ. چاہا دا اللہ دا کلام خود نہ گئی، تعلیم اور تعلم ور گئی، او دا حکمت او دا نصیحت لا ردی تخی، او تزکیہ نفس راولی دوی دا گناہونو نائی پاکی. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ او مخی دا دی پیغمبر دا راتلونا دا ټول خلق گمراہ. زد آگے پا تفصیل کی نظمہ ما صرف دا عرض کو چی اللہ رب العزت عظیم احسان کو چی اللہ مونگا و تاسو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کی پیدا کرو.